بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ اکسل ته. تېره ویډیو کې موږ او تاسو رایټ کلیک مینیو ویلې وه او ویو ټیب مو کمپلیټ ختم کړو. دې نه پس موږ سره دی ډیولپر ټیب، خو له ډیولپر ټیب څخه وړاندې زه تاسو ته په میکرو کې لږ کار کوم چې هغه موږ او تاسو سره بیسیک کار کول دي، خو انشاءالله نیکسټ ویډیوز به هغه زموږ او ستاسو وی بی ای وي. نو زه راځم زه ول تاسو ته د ریکارډ میکرو واخلم. زه ورته یم چې ما شیټ 1 ته بوځه. نو ګو ټو شیټ 1 دغه دپاره زه یو میکرو جوړوم. صحیح ده، دا مې اوکې کلیک کړ، شیټ 2 باندې کلیک کوم، واپس شیټ 1 باندې کلیک کوم او بس سټاپ میکرو. دا ما شیټ 1 دپاره میکرو کریټ کړه. اوس زه راځم د همدې کوډ ګورم، زه به راشم ویو میکرو ته، هلته به راشم ایډیټ ته. نو ګوره موږ ته یې لیکلي شیټ 1 ډاټ سلیکټ، دا موږ سره شیټ 1 دپاره یو میکرو ده. بیا زه راځم ریکارډ میکرو، زه ورته وایم چې فار ایگزامپل ګو ټو شیټ 2، بس دا مې اوکې کلیک کړو، شیټ 2 باندې کلیک کوم او دا مې سټاپ واخیسته. بیا ورته راځم فار ایگزامپل ریکارډ میکرو، ګو ټو فار ایگزامپل شیټ نمبر 3 او شیټ 3 مې ورته انتخاب کړو، دا مې کلوز کړو. نو تاسو کولی شئ چې څومره هم تاسو سره شیټونه موجود وي، تاسو د هغې دپاره بیلې بیلې میکروز جوړ کړئ. زه راځم شیټ نمبر 1 ته، انسرټ ټیب ته، غواړم چې دې دپاره بټنز کریټ کړم، شیپ ته راځم. شیټ 1 باندې زه رایټ کلیک کوم، اساین میکرو، ګو ټو شیټ 1، دا مې ورته انتخاب کړو. اوس راځم فار ایگزامپل شیټ نمبر 2 باندې شیټ نمبر 2 والا اپلای کوم او شیټ نمبر 3 باندې شیټ نمبر 3 والا اساین کوم. اوس به زه راشم کنټرول سره به دا ټول ورته ونیسم، کنټرول سی شیټ نمبر 3 ته به راشم، کنټرول ویل ته مې پیسټ کړئ. بیا شیټ 3 ته راځم، کنټرول ویل ته مې هم پیسټ کړئ، خواته کلیک کوم. زه غواړم شیټ نمبر 1 ته راشم، دې باندې به کلیک کړم، شیټ نمبر 2 ته راشم، دې باندې به کلیک کړم، شیټ نمبر 3 ته لاړ شم. زه کولی شم چې دغه شان میکروز کریټ کړم. زه کولی شم چې دا طریقه د یو بلې لارې هم وکړی شم چې هغه ته وایي هایپر لینک. زه راځم شیپ ته، فار ایگزامپل دغه شیپ مې راوسته، د شیپ باندې زه رایټ کلیک کوم، هایپر لینک باندې کلیک کوم. اوس زه راځم فار ایگزامپل دا چې ما شیټ نمبر 3 ته بوځه، بس اوکې مې کلیک کړ. څرنګه چې ما په دې باندې کلیک کړ نو زه اټومیټیکلي شیټ نمبر 3 ته راوستلم. صحیح شوه، دا موږ سره یو سمپل میکرو. اوس که تاسو غواړئ چې تاسو په آینده کې هم کار وکړي، نو تاسو باید دغه فایل په میکرو انیبل ایکسټنشن کې سیف کړئ، ایکسل اس ام چې ورته ویلی شي. اوس زه غواړم چې تاسو ته یو سمپل بله میکرو کریټ کړم چې هغه کې به موږ سره شیپ هم کریټ کیږي. صحیح ده، کنټرول ډبلیو دا مې کلوز کړ، یا الټ 4 سره مې دا کلوز کړ. زه دلته راځم نیو فایل ته او زه دلته هغه ډیزاین کریټ کوم. اوس زه راځم دې باندې زه رایټ کلیک کوم او اسان میکرو ته راځم. زه غواړم چې دلته کریټ چارټ دپاره یو میکرو کریټ کړم، کریټ چارټ. صحیح، دا مې نیو ورته واخیسته. زه ورته یم چې ما ته A6 انتخاب کړه، نو زه به دلته راشم رینج A6 ډاټ سلیکټ. خو دا لا موږ او تاسو نه دي ویلي، دا به انشاءالله بیا په نیکسټ لیکچرو کې وایو، دغه ته وی بی ای ویلی شي، کوم چې پروګرام لینګویج دی. نو انشاءالله دا موږ او تاسو په نیکسټ ویډیوز کې په ډیټیل سره وایو. نو زه ورته وایم چې اکټیو شیټ ډاټ شیپس ډاټ ایډ چارټ. صحیح ده، بس سمپل همدا کوډ دی. دا ما ته A6 انتخاب کی، چې څرنګه A6 انتخاب شو نو ما ته به له همدغه رینج څخه چې کوم کرنټ رینج دی یا کرنټ ریجن دی، له دې څخه ما ته یو شیپ کریټ کړي. بس دا کلوز. اوس زه راځم دې لپاره موږ دغه میکرو څنګه ریکارډ کوو. زه راځم دغه ما ریکارډ میکرو ورته واخیستله، زه چې فار ایگزامپل نیو ریکارډ. صحیح ده، دا مې اوکې کلیک کړو. زه به راشم دې باندې به زه رایټ کلیک وکړم، موو ور کاپي، دا شیټ نمبر 1 به ورته والم، دا به اوکې کلیک کړم، بس کلوز. اوس به زه راشم دا به ډیلیټ کړم او ما سره چې څومره هم شیپونه وي هغه به زه ټول ډیلیټ کړم، ځکه چې په هغه کې خو ډیټا نشته که نه. بس دا به هم زه ډیلیټ کړم، دا هم ډیلیټ. بس اوس زه راځم دې باندې زه رایټ کلیک کوم، اساین میکرو، نیو ریکارډ، بس کریټ چارټ دی موږ ته کریټ کړو، نیو ریکارډ، نوی ریکارډ یې ما ته راکړه. صحیح شوه، زه دلته راځم درته چې فار ایگزامپل دی 1.5 سل سیل کړی په دې ورځ باندې، هلته 2.5 کړی، هلته سل کړی، هلته فار ایگزامپل دومره کړی دی.
نو دغه شان دا ماته راشي. اوس زه غواړم چې د دې څخه چارت کریټ کړم، بس کریټ چارت باندې به کلیک تاسو به اتوماتیکل دغه چارت کریټ شي. دا موږ سره فار ایگزامپل ویک نمبر 2 دی. دلته راځم زه چې فار ایگزامپل دا موږ سره ویک نمبر 1 دی. صحیح ده. نو دا موږ سره دغه میکرو او که غواړئ چې دا تاسو په انده کې هم کار وکړي تاسو به راشئ سیف ته، په دې کې به تاسو میکرو انیبل وربک والی یا ایکسل سیم به ورته والی. صحیح ده. اوس زه راځم یو بله میکرو تاسو ته ریکارډ کوم چې هغه ته وایي پاسورډ جنریټ چې ډېره زبردسته میکرو ده. زه دلته راځم دلته اول سیریل نمبر لیکم او دلته لیکم چې فار ایگزامپل چار. دلته د کیپیټل ا څخه والا تر کیپیټل زیډ پورې دا به ولیکم او سمال ا څخه والا تر سمال زیډ پورې دا به ولیکم او 1 څخه واخله تر 2 3 4 5 تر 0 پورې بس دا ولیکم او که دا سپیشل کریکټر لیکي دا هم لیکلی شي شو دا به دا ټول ولیکم. ورشم شیټ نمبر 2 ته دا به د ګریډ لاین نو ورته واخلم. صحیح شوه. دلته به زه راشم هلته به زه ولیکم چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 پورې به زه انتخابوم. زه بلته راځم از ایکول ټو ویډیو کپ څخه استفاده کوم. ویډیو کپ ماته دا وګوره کاما ټیبل دی کوم یو دی زه ورته چې فار ایگزامپل دغه ټول زما ټیبل دی. تاسو کولی شئ چې د دې په ځای باندې تاسو ورته دغه نیم هم ډیفاین کړئ. کاما څوم کالم غواړئ دویم کاما ایگزیکټ میچ یعنی فالس مې پکار دی بس انټر او تاسو به اوس راشئ دا به دغه شان ډریګ کړئ. صحیح ده که نه. نو دا خو ماته چینج نه شو. زه غواړم چې دا دې هم ماته بیا چینج شي. از ایکول ټو ان بټوین ورته اخلم یو نه ونیسه زموږ سره څومره عددونه دي 72 یعنی 72 بس به راشم از ایکول ټو ان بټوین د یو نه والا تر 72 پورې کنټرول انټر. بس اوس که تاسو راځئ F2 نو ګوره دا تاسو وګورئ ته موږ سره نوټ اوایلیبل ایرر راغی ځکه چې دغه سیرونه دا لاندې تللي دي دا غونډې ځای کې کار نه کوي. دې ته وایي ریلیټیو ریفرنسز. زه به اوس دا ابسولوټ کړم یا فکس به کړم. صحیح شوه. دا ټول به انتخاب کړم او F4 به پریس کړم بس انټر. دا راشئ دا دغه شان ډرایګ کوئ. بس اوس که تاسو راځئ F2 نو دا ماته اتوماتیکلی چینج کېږي. صحیح ده. او که تاسو وایئ چې نه زما ابسولوټ او دا هم نه دي په کار تاسو به راشئ دا ټول به ورته انتخاب کړئ. فارمولا ته به راشئ ډیفاین نیم ورته لیکم چې فار ایگزامپل کوډ ایریا. صحیح ده. بس شیټ 2 ته راځم دا ټول مې ورته پاک کړو. ته راځم از ایکول ټو فار ایگزامپل ویلو کپ کومه ویلیو ګورئ دا ګورم کوم ځای کې ګورئ زه چې فار ایگزامپل کوډ ایریا کې ګورم څوم کالم دې په کار دی دویم نمبر ماته راکړه فالس دې په کار دی یس بس فالس مې په کار دی. اوس تاسو راشئ دغه شان ډرایګ کړئ. صحیح شوه. F2 اوس به تاسو چې کوئ اوس به تاسو راشئ داسې کار به وکړئ چې ویو ته به راشئ دغه ریکارډ میکرو به ورته به هلته به ورته ولیکئ چې فار ایگزامپل جنریټ پاسورډ انډرسکور پاسورډ. صحیح شوه. سمپل تاسو راشئ فارمولا ته او دا کلکولیټ نه ورته والئ بس یو ځل یې پریس کړئ. اوس به راشئ ویو ته او دا به ورته سټاپ کړئ. صحیح. اوس به تاسو راشئ دا ټول به ورته څنګه کوئ مرج کې از ایکول ټو کنکیټینیټ فنکشن څخه به استفاده وکړئ. دغه یو کاما دا دویم نمبر کاما دریم نمبر دا ټول به تاسو په کنکیټینیټ فنکشن کې راولئ. بس انټر. دا هم سره راغله. زه به اوس راشم انزرټ ته هلته به زه یو شی پورته راولم. صحیح شوه. جنریټ پاسورډ او تاسو به راشئ دا به منځ ته راولئ. بس سمپل دې باندې رایټ کلیک اساین میکرو او جنریټ پاسورډ ته مې اوکې کلیک کړه. بس سمپل دې باندې تاسو کلیک کوئ تاسو اتوماتیکلی دا جنریټ کېږي. دا به ورته انتخاب کړئ دا به هایډ کړي. بس سمپل کلیکونه ورباندې کوه تاسو ته به نیو پاسورډ جنریټ کړي چې دا یو پاسورډ دې خوښ دی دا یو دې خوښ دی چې کوم یې تاسو ټف ښکاري تاسو ته انتخاب کړئ او بس هغه یوز کړئ. صحیح ده. نو دا موږ سره یو سمپل ټریک په میکرو کې نیکسټ ویډیو به انشاءالله موږ تاسو ډیولپر ټیپ څخه سټارټ کوو او وی بی به انشاءالله سټارټ کوو د بیسک څخه تر انټرمیډیټ او ایډوانس پورې.